السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم. په نوې ویډیو کې موږ دا وایو چې په کمپلیټینګ د سکوير میتھډ باندې به سوال څنګه حل کوو. په کمپلیټینګ د سکوير میتھډ باندې سوال حل کول نه چې موږ یو څو سټپ دي هغه وپېژنو نو موږ به بیا سوال په اسانه سره حل کولی شو. په هغې سټپو کې اولنی دی رایټ د کوادریټک ایکویشن ان اټس سټینډرډ فارم. چې کوادریټک ایکویشن چې دی دا په سټینډرډ فارم کې ولیکئ. کوادریټک ایکویشن موږ هغه ایکویشن ته وایو چې د هغې هایست پاور 2 وي او سټینډرډ فارم د کوادریټک ایکویشن چې دی هغه دی ax square plus bx plus c is equal to 0. موږ ایکویشن راواغست x square plus 6x minus 40 is equal to 0. دا اوس د سټینډرډ فارم سره یې کمپیر کوو چې دا داسې دی او که نه دی. نو دا x square چې دی دا a چې دا د x square کوفیشنټ دی پلس b دی دا د x کوفیشنټ دی او پلس c دی دا برابر دی د 0. نو د x square خوا د کوفیشنټ شته هغه 1 دی پلس د x کوفیشنټ بیا 6 دی بیا ماینس 40 is equal to 0 دی دا د c په ځای راغی. نو دا د سټینډرډ فارم سره یو شانتي دی. نو اولنی سټپ وشو. دویم سټپ کې موږ ته وایي ډیوایډ که بوث سایډ اف د ایکویشن بای د کوفیشنټ اف x square if it is other than 1. چې دواړه سیټ ته د ایکویشن چې دی دا ډیوایډ کا په کوفیشنټ اف x square د x square په کوفیشنټ باندې د x square خوا چې کوم یو انسی وي هغې ته موږ کوفیشنټ وایو د دې په کوفیشنټ دواړه سیټونه چې دی دا ډیوایډ کا که دا د 1 نه وي د 1 نه بل څه وي دلته اوس 1 دی نو موږ به اوس نه ډیوایډ کوو. که دلته 2 وی 3 وی نو موږ به دا سیټ به هم ډیوایډ کړی او بیا به دلته په 0 باندې به هم ډیوایډ کړی وو. نو دریم نمبر سټپ کې موږ ته وایي چې شفټ د کانسټنټ ټرم ټو د رایټ هینډ سایډ اف د ایکویشن. چې کوم کانسټنټ ټرم وي هغه رایټ هینډ سایډ ته د ایکویشن شفټ کوي. کانسټنټ ټرم پکې دی ماینس 40 دی نو ماینس 40 چې دی دا موږ رایټ هینډ سایډ ته د ایکویشن شفټ کوو. نو په دې سټپ کې موږ د رایټ هینډ سایډ ته د ایکویشن شفټ کوو. دا ماینس 40 دی چې دا دې خوا راشي دا پلس 40 شي. په سټپ نمبر 4 کې موږ ته وایي چې سکویر هاف د کوفیشنټ اف x and add the square to both side. چې د کوفیشنټ اف x چې دی دا هاف والی او سکویر یې کوي. کوفیشنټ اف x چې دی هغه 6 دی د دې موږ هاف واغستو او بیا سکویر د 6 هاف چې دی هغه 3 دی. موږ په بله طریقې باندې هم اخیستی شو چې موږ ولا په 1 over 2 کې ملټیفلای ورکړو نو چې 3 له موږ په 6 له موږ په 1 over 2 کې ملټیفلای ورکړو د دې نه موږ واپس دغه 3 راکوي. د 6 هاف موږ واغستو 3 او سکویر یې پرې واغستو او دې سایډ ته یو هم ایډ کړو او دې بل سایډ ته یو هم ایډ کړو. اوس په سټپ نمبر 5 کې موږ ته وایي چې رایټ د لیفټ هینډ سایډ اف د ایکویشن از ا پرفیکټ سکویر اینډ سمپلیفای د رایټ هینډ سایډ. چې لیفټ هینډ سایډ د ایکویشن چې دی دا یو سایډ چې دی دا پرفیکټ سکویر ولیکئ پرفیکټ سکویر د دغه جوړ کړئ او د رایټ هینډ سایډ دا چې دا سمپلیفای کړئ. د دې نه چې پرفیکټ سکویر موږ جوړو د دې نه دا یو فارموله ده a پلس b هول سکویر فارموله د دې جوړیږي چې دا برابر ده a سکویر پلس b سکویر پلس 2ab. چې د دې نه موږ دا فارموله جوړو دا موږ په دې فارم کې ولیکو x سکویر پلس 2x ملټیپلای بای 3 پلس 3 سکویر دا برابر شو د 40 پلس دا 3 سکویر دی د دې نه راغی 9. د دې دا چې موږ ملټیپلای کړو د دې نه واپس دغه راځي 2 چې په 3 کور کو 2 3 6 به راشي او x په سره راشي نو 6x به راشي او پلس 3 سکویر به راشي نو واپس دغه راځي او دا بیا برابر دی د x پلس 3 هول سکویر. څنګه چې دا فارموله د x سکویر پلس b سکویر پلس 2ab دا برابر دی د a پلس b هول سکویر دغه شانتي دا هم برابر شو د x پلس 3 هول سکویر او بیا 40 پلس 9 چې موږ جمع کړو د دې نه 49 راغی. دا و سټپ نمبر 5. په سټپ نمبر 6 کې موږ وایو چې ټیک سکویر روټ اف بوث سایډ اف د ایکویشن اینډ سولو د ریزلټینګ ایکویشن ټو فایند د سولوشن اف د ایکویشن. چې سکویر روټ والا په دواړه سایډ د ایکویشن باندې او بیا یې سالو کا چې موږ له جواب راکړي چې موږ د x ویلیو معلومه کړو. نو دا ایکویشن موږ راواغستو دغه له پاسه په دې باندې موږ سکویر روټ بوث سایډ ته دواړه سایډ ته موږ په دې سکویر روټ واغستو دا 49 چې دی دا بیا موږ داسې هم لیکلی شو چې 7 سکویر. په دې سټپ کې موږ دا چل وکړو چې دا 49 موږ 7 سکویر ولیکو چې 7 موږ سکویر کړی دی نو واپس موږ 49 راکوي موږ له نو څه فرق نه کوي. بس د انډر روټ ویلو چې دا هغه برابر د 1 over 2 دلته 2 دی نو دا 2 چې دا د انډر روټ سره ختمیږي نو دا 2 د انډر روټ سره ختم شو دا سکویر او دا سکویر د دې انډر روټ سره ختم شو نو دا برابر شو
د x پلس 3 دا برابر شو د پلس ماینس 7 پلس ماینس 7 مونږ ولې ولګول ځکه مونږ ولګول چې د انډر روټ نه مونږ یو انسی وباسو نه به په پلس ماینس کې راځي اوس د x ویلیو مونږ معلومه کړو د لپاره به دا پلس 3 مونږه اخوا واړو دا به ماینس 3 شي یو پیر به د پلس 7 سره ولګو پلس او ماینس دواړه دي یو پیر به د پلس 7 سره ولګو ماینس 3 او بیا به یو پیر د ماینس 7 سره ماینس 3 ولګو نو x مونږ ولګو پلس 3 چې مونږ اخوا واړو دا ماینس 3 شو یو پیر د 7 سره ولګو او بیا یو د ماینس 7 سره ماینس 3 ولګو د 7 نه چې 3 لرګو د دې نه پور راغی او چې د ماینس 7 او ماینس 3 د دې نه ماینس 10 راغی نو دا و جواب د x ویلو مونږه فایند کړه